السلام عليكم. جمال صافي مجي دا تم په مندني کې په بابا پلازا کې د ابرار بې سره دا وی په ټریول ایجنسی کې د دیو ټریول ایجنسی زمونږ شاین الکترونکس د پرچ ایسی واشنگ مشین روزګار ته بالکل مخامخ ته زمونږ یو خوږ ملګری دی. ابرار بې ته پوسو کو د قطر حالات څنګه دي؟ نو مالوالي نه چې ټول رونو ته ویم چې د قطر حالات څنګه دي، ځکه زه قطر ته تللی وم او زه رالم. زما خبرې د کاڼي کرښې نه دي، زما چې څومره پویه ده او څومره زه د قطر په حالات هلته پویه شوم تاسو ته به ویم. تاسو ته به فایده وکړي، په دې به م پویه شي، د ویزې باره کې، د تګ باره کې به م پویه شي او د جاب باره کې به م پویه شي. زه تللی وم قطر ته په دې سوچ چې هلته زه یو کاروبار سټارټ کړم. قطر کې یو ټول نه وړوکی کاروبار وړه کمپنی چې سټارټ کړې نو کم از کم ستا 2 لاکھ ریاله لګي چې صحیح روزګار سټارټ کړي. پاکستاني روپۍ کې دومره طاقت نشته او زمونږ غریبي ده، مونږ دومره سیټانی نه چې دومره ریالونه ایکدم یوسو. ما ویل هلته به زه جاب وکړم، ما سیل لیز به هغې کې بچي، بل زمونږ فاینانس مینیجر جاب یا په مونږ ډایرکټ بینک سه کنکشن وي، مداربه مشارکه سه پیسې به هغوی نه والم. صبر پاکستان شي، یو ښه بزنس ښه کمپنی به سټارټ کړم. چې تېر ځل تللی وم په دویمه ورځ زما انټرویو شوې وه، کنفرمیشنه پورې ما ډېر انټرویوز کړي وو. دې ځل چې زه لاړم نو حالات یې اکثر مختلف وو. صرف یو کمپنۍ چې په ما د لیول جاب وو، هغوی سه مې خبره راغله، هغوی انټرویو وکړه، ډاکومنټ چې وایستل، پیکج کنفرم شو. هغوی ویل موږ ته صبر وکړئ. زما په حساب سه کم از کم هغوی 2-3 میاشتې صبر نور غواړي، نو زه راغلم پاکستان ته. حالات هلته څنګه وو؟ ګوره، کله چې فیفا وا نو کپنی ته چې د یو که ضرورتونو نښه کسان یې غوښتل، ځکه چې پیسې میلاوېدي او فیفا کار زر زر ختمولو. څنګه چې فیفا کپ ختم شو، دا نښه واړه بېروزګاره شو، نو دې کې ډېر کسان یې کینسل ولېږل. ډېرو کسانو ویل چې موږ له ویزې مه ختموو، موږ به ځان نه دلته څه جاب وګورو. نو هغوی په ډېرو ناستې په انتظار چې موږ ته به څه جاب میلاو شي. ښه چې کوم زاړه کسانو مخکې به د فیفا نه په روزګارو وروسته وس، دا هغوی څه حال دی؟ د اشعال مطابق صرف شپږ پراجیکټس داسې دي چې 2023 کې هغوی مارکیټ ته راوړي. تاسو به ویډیوز کتلي مې چې 22 پراجیکټ راغلل په هغې کې صرف شپږ راغلي دي. نو هغې د وجې چې کم د نیمې نه کم کسانو هغه په روزګار پاتې شوي، د نیمې نه زیات کسان چې کم زاړه کسان دي، نو هغوی سره جاب کار نشته. د کار نشته څه مطلب؟ چې یا هغوی په ډېره کپنۍ کې نولي چې سار شي، موږ څه کار نشته. صحیح ده، یه پاکستان ته په چوټۍ را لېږلي چې لازم بځئ په چوټۍ باندې، او یه هغه کینسل کړي دي. نو که دې وخت کې تاسو لاړ شئ هلته او ویزه وکړئ، نو تاسو به هلته پساو شئ، جابز به نه وي. ښه، اوس ډېر کسان وایي چې کله به راځي جابز. نو تاسو که د هغوی پرایم منسټر صاحب کتلی، هغوی 2 میاشتې بعد به تاسو پراجیکټ راشي مارکیټ ته. زما په حساب چې 2 میاشتې بعد پراجیکټ راشي، نو هغې بیا ټرینډنګ یو میاشت واچوه، بیا د ټرینډنګ رجسټریشن 15 دن واچوه، 3 میاشتې شوې، بیا هغوی د الاټمنټ 15 دن واچوه، 4 میاشتې شوې، بیا د پن ریلیز واچوه، 4.5 میاشتې شوې، بیا به هغه سب کنټریکټ کېږي د مین کنټریکټران نه، بیا به سب کنټریکټ کېږي، نو ټول مارکیټ کې به خورېږي. یعنی د اگست نه بعد به حالات زما په حساب سره برابرېږي. کله چې پاکستان 14 اگست مناو کی او کله چې انډیا 15 اگست مناو کې، هغې نه بعد بلته حالات برابرېږي. ښه، یوه بله خبره هم ده، لکه تاسو اورېدلي چې 22 پراجیکټ راغل. نو اشغال وایي چې 22 کې شپږ راغلي، 16 به په آخري کوارټر کې راځي. آخري کوارټر وایي اکتوبر، نومبر، دسمبر ته. یعنی که تاسو د دې نه مخکې لاړ شئ، نو تاسو ته به جاب میلاو نه شي. ما ډېر پښتانهرونه ولیدل چې په صنایع کې هغوی پراته دي، هغوی سره کار روزګار نشته. نو زموږ د پښتنو غریبي ده، دومره پیسې نشته موږ سه چې موږ یې له کلي نه ولېږو هلته هغوی ته ډکې شي او هغوی په ژوند تیر کړي. نو بیا ډېر پښتانهرونه هم هلته ولیدل لاړ شي، هلته ورڅه خرچه نه وي، مشکلات دي، کار نه میلاویږي، ډېر واپس راشي، چوټۍ به باندې سه راشي، څه واپس ویزه کینسل کړي. نو تاسو مهرباني وکړئ، کوم پښتانهرونه چې ځئ، نو خیر دی قطر ته که ځئ نو لیټ لاړ شئ، د دې کال په آخره کې لاړ شئ. کیریئر ساز کوئ، قطر به ستاسو قدر وکړي، خو صبر به کوئ. که ډېر کسان دا وایي چې نه زه اوس ځمه، نو اماراتو ته لاړ شه. وایي اماراته دي، دوبۍ ته لاړ شه، شارجه ته لاړ شه، ابوظبي ته لاړ شه، لین ته لاړ شه، سعودي ته لاړ شه، عمان ته لاړ شه، کویت ته لاړ شه. معلومات اخیستل غواړئ، ابرار بی نمبر تاسو نه په سکرین در کومه مشوره ورسره کولی شئ. که باقی پاتې تاسو زما پیج یا چینل چیک کړه، نو سعودي او د اماراتو باره کې به تاسو ته پکې د معلوماتو یو ښه ویډیوز میلاو شي، فایده به درته. دا دی زما سوچ، دا دی زما فکر. زه غلط کېدی شم، زما خبرې د کاڼي کرښې نه دي. که زما کومه خبره غلطه وي، خیر دی ما پوهه کړئ، زه به بیا ریسرچ وکړم. خو که کومه خبره ستاسو په ذهن برابر
خبر وي نو عمل سی وکي فائدہ ورته لازم مو کې ان شاء الله ویډیو کتلو د خوراولو ډیره مهرباني جی الله حافظ.